السلام علیکم. خدي سیشن کې مونږه خبره کوو په فیسبوک ایډز باندې او باقاعده مونږه چې کوم د فیسبوک او د میټا ایډز شروعات کوو. په دې سیشن کې دا یو ډیر امپورټنت ټاپک دی او د دې کورس به زه دې ته ووایم چې دا یو بیک بون دی، ځکه چې مارکیټینګ چې کله هم د مارکیټینګ خبره راشي نو همیشه مارکیټینګ چې کوم دی هغه بیک بون وي د یو بزنس. زه به ورته هغه هر بزنس کوي نو هغه بیک بون دی د بزنس. ها، دغه شان موږ سره اوس راځي فیسبوک ایډز. اوس فیسبوک ایډز ته کلیکټیولی مونږه میټا ایډز ټرم به یوز کوو. دا خبره ځان سره یاد وساتئ، میټا ایډز دې ته ویل کیږي. میټا چې کوم دا مین پیرنٹ کمپنی ده، دې کې مونږ سره راځي فیسبوک، انسټاګرام او واتس اپ ایډز. مارک زکربرګ به تاسو پیژنئ، دا د هغې کمپنی ده او هغې چې کوم دی فیسبوک، انسټاګرام او واتس اپ دا درې واړه چې کوم دی د مارک زکربرګ لالا دي. صحیح شو؟ نو دا درې واړه چې کوم دی دا د هغې اون کوي او دا ایز ا پیرنٹ دی ته موږ میټا چې کوم دی د دې کمپنی ده او فیسبوک، انسټاګرام، واتس اپ د دې ډاټر کمپنیز دي. نو چې کله مونږ د فیسبوک ایډز خبره کوو دې سره به که مونږ د فیسبوک ایډ خبره کوو نو دې سره به اتوماتیکلی د انسټاګرام او د واتس اپ ایډز خبره هم راځي او هغه به دې باندې هم لاګو کیږي، دې باندې به هم اپلای کیږي. ښه، اوس دې نه بعد چې کوم دی خبره په دې راځي چې وای میټا یا فیسبوک ایډز ولې مونږه فیسبوک، انسټاګرام یا واتس اپ یا دا ایډز ولې مونږ چې کوم دی پریفر کوو. یو خدا دی که چې تاسو که د فیسبوک یوزرز ته وګورئ نو 1 بلین یوزرز دي. د فیسبوک چې کوم دی 1 بلین یوزرز دي چې چاته به تاسو چې کوم دی ریچ آوټ کوئ او تاسو ایډز هغې ته تاسو کولی شئ چې هغې ته خپل ایډ ورسوئ. بل د فیسبوک یا د دې پلیټفارمز د میټا پلیټفارمز چې کوم دی د دې یو خوبي دا ده چې they gather data from thousands of sources helping you connect with the right audience and understand our customers better than us. دی چې کوم دی د مختلف سورسز په تھرو چې کوم دی ډیټا راخلي او هغې چې کوم دی بیا چې کله مونږ ایډ ولګو نو د دې اے آی چې کوم دی نن سبا د آرټیفیشل انټیلیجنس دور دی نو د دې په تھرو زمونږ ایډ دې ته ښودلی کیږي. مطلب کله تاسو سوچو کې مونږ د یو څیز باره کې خپل ملګرو سره ذکر وکړو نو هغه څیز مونږ ته په فیسبوک باندې یا انسټاګرام باندې د هغې ایډ ښودل سټارټ شي. یا اکثر مونږ یو کس سره یو انجان کس سره ملاو شو، هغې سره یو 5-10 منټ کینو خبرې وکړو، چې کله مونږ فیسبوک ته راشو نو د هغې فیسبوک آی ډي زمونږ مخې ته سجیشنز کې راشي. دا ټوټلی اوورال اے آی بیسډ خبرې دي. دا د اے آی د وجې چې کوم دی دا څیزونه کیږي. اور بل د فیسبوک او د میټا چې کوم فایده دا غدا ده چې پوټینشل اینڈ میچور بایرز به تاسو دې پلیټفارم باندې ملاویږي. مطلب ټیک ټاک ایډز دی په هغې کې یو نقصان دا دی چې هغې کې به تاسو ته آرډرز کینسلیشن ډېر زیات راځي. آرډرز پکې ډېر راځي خو کینسل کیږي هم پکې ډېر ایز کمپیئرډ که میټا فیسبوک ایډز او دې ته تاسو ګورئ کې ایز کمپیئر ټو ټیک ټاک آرډرز کم راځي خو دې کې بس تاسو کنفرمیشن ریشو ډېره وي. دې کې چې کوم بایرز وي هغه میچور بایرز وي. صحیح شوه؟ میچور کسټمرز وي ستاسو. نو دا یو مونږ دې ته یو میچور پلیټفارم ویلی شو. فیسبوک او میټا چې کوم دی دا یو میچور پلیټفارم دی. دې کې به تاسو ته چې کوم دی پوټینشل ډېر مطلب دا د پوټینشل ډک پلیټفارم دی. دې کې به تاسو ته ډېر ښه چې کوم دی بایرز میلاویږي. ښه، دې سره سره مونږ اوس خبره کوو چې په میټا باندې د ایډز رن کولو دپاره د څه ریکوایرمنټ ضرورت دی. نمبر 1 چې کوم دی مونږ سره ستاسو په کار دی چې یو فیسبوک پروفایل، یو فیسبوک آی ډي خو د هر چا وي. صحیح شوه؟ دغه شان یو فیسبوک پیج ستاسو په کار دی چې وي. صحیح شوه؟ فیسبوک پیج چې کوم دی فیسبوک پیج تاسو مطلب هغه خو به تاسو پیژنئ کریټ کیږي. بالکل سمپل یو پیج چې کوم دی هغه کریټ کیږي او دغه شان دا به زه خیر دی نیکسٹ سیشنز کې به زه تاسو دا اوورال دا هر څه پریکټیکلی کوم به هم. او دغه شان فیسبوک ایډز اکاونټ مونږ ته یو پکار وي. فیسبوک ایډز اکاونټ څه ته وایي؟ څنګه چې مونږ د ټیک ټاک ایډ اکاونټ خبره په پریویس سیشنز کې کړې وه دغه شان فیسبوک ایډز چې کوم دی دې دپاره هم ځان له یو ایډ مینیجر یا یو ایډ اکاونټ وي. صحیح شوه؟ نو هغه ایډ اکاونټ یا ایډ مینیجر په تھرو مونږ چې کوم دی ایډز رن کوو. هلته نه تاسو چې کوم دی ایډز رن کولی شئ. بل دغه شان
تاسو وایي چې سر دا خو مونږ چې کله فیسبوک پیج کې یو پوسټ وکړو نو لاندې ورسره بوست پوسټ آپشن هم راځي نو بوست پوسټ چې کوم دی هغه یو عام سمپل هغه دی هغه مونږ بوست پوسټینګ باندې مونږ چې کوم دی اډز نه رن کوو مونږ چې کوم دی یو پراپر پروفیشنل ایز ا پروفیشنل مونږ اډ رن کوو او هغه مونږ د اډز مینیجر نه رن کوو د فیسبوک اډز مینیجر نه صحیح شو دا خبره مایند کې کېږي دغه شان فیسبوک بزنس مینیجر دی کې یو وی او یو انستګرام پروفایل انستګرام آی ډي انستګرام آی ډي خو به تاسو پیژنې هغه دونه غټه خبره نه ده خو د فیسبوک بزنس مینیجر باندې به خبرو وکړو فیسبوک بزنس مینیجر دا څه شی دی ګورئ فیسبوک بزنس مینیجر دا یو داسې سیس دی چې یو تاسو دې ته ویل شي دا یو والټ دی ستاسو چې څنګه بټوه وي جیب کې دا یو هغه شان بټوه ده یو هغه شان والټ دی کې تاسو مختلف سیزونه کېدای مطلب مختلف تاسو سره د 1000 روپو نوٹ هم وي تاسو سره د 500 نوٹ هم وي تاسو سره چې کوم دی کې بینک ډیبټ کارت هم وي تاسو سره د سټوډنټ کارت هم وي تاسو سره چې کوم دی سی ان آی سی هم پر یو والټ کې پرته ده دغه شان فیسبوک بزنس مینیجر کې هم تاسو سره چې کوم دی ته د مختلف پیجز اکسس اغستې شي صحیح شو په یو بزنس مینیجر کې ته د مختلف اډ اکاونٹ اکسس پدې کې اغستې شي او ته د مختلف پیجونو اډ چې کوم دی په یو بزنس مینیجر کې چې کوم دی هغه ته راغونډول شي ته د مختلف اډز اکاونٹ اکسس په یو بزنس مینیجر کې راغونډول شي دا د بزنس مینیجر مین کار دی چې ستا د ډیفرنٹ زینو اډز اکاونټس او د هر سره غونډي په یو ځای کې صحیح شو دا د بزنس مینیجر چې کوم دی فائدہ ده خو دې کې چې کوم دی اوس مونږ به چې کوم دی خپل کورس کې مونږ به مینلی د بزنس مینیجر سایت ته د یوټیوب کورس کې به مونږ د بزنس مینیجر سایت ته نه ځکه چې دا ډیر هیکټیک کار دی دی کې ز خپل هم هغه خلکو ته چې هغه سرویسز به هر خلکو ته نه ورکي مطلب مختلف کلاینټس ته سرویسز نه ورکي نو کله هم تاسو د بزنس فیسبوک بزنس مینیجر سایت ته مزه ویلي چې دا ډیر په وړه وړه خبره دی کې تاسو ته هرډلز راځي مشکلات راځي ډي اکټیویشنز راځي صحیح شو مونږ به چې کوم دی مینلی د فیسبوک اډز اکاونٹ یا فیسبوک اډ مینیجر چې کوم دی د هغې په ترو مونږ اډز رن کوو که تاسو سره ستاسو یو بزنس وي او د هغې اډ اکاونٹ وي نو هغه تاسو دلته نه سمپلی مطلب اډز مینیجر نه هغه تاسو مینیج کولی شئ صحیح شو نو په دې معنی به مونږ خبره کوو مخکې سیشنز کې ښه دغه شان مونږ ته دا اوس ما تاسو ته وختي یو خبره وکړه چې فیسبوک ډیفرنٹ میتھډز باندې مونږ ډیټا چې کوم دی ګیدر کوي مونږ یو کس سره ملاو شو بیا د هغې اکاونټ مونږ ته سجیشن کې راځي یا یو پروډکټ مونږ ډسکشن وکړو چې یار زه خو موبایل لرم اوپو کمپنی کې مې موبایل پکار دی نو چې تاسو کله فیسبوک اوپن کړئ تاسو سره به چې کوم دی د هغې اډز راتلل سټارټ شي موسټ پروببلی 90% کیسز کې داسې کېږي همدغه شان چې کوم دی فیسبوک زموږ ډیټا څنګه اخلي هغه زموږ ډیټا ګیدر کوي زموږ نیم هغې ته پته ده ایجوکیشن مونږ په فیسبوک پروفایل کې خپل ورکړی دی لوکیشن مونږ ورکړی او ای آی په ترو لوکیشن هغې زموږ ټریک کوي ریلیشنشپ هغې ته زموږ پته ده مونږ سنګل هلته ورکړی دغه شان مونږ چېرته ګرځو د میپ نه هغې هغه کې اکثر تاسو دا خو د ګوګل میپس خبره ده خیر چې که زه چې کومه خبره تاسو ته کوم مطلب مونږ لاړ شو یو ریسټورنټ ته چې کور ته راشي تا ته راغلی چې هاو واز چیف برګر ریټینګ ورکه 5 سټار کې یا هاو واز کبیرز ریسټورنټ صحیح شو تا ته وی 5 سټار کې ریټینګ ورکا حالانکه تا به چاته ګوګل میپ کې به سرچ کړی هم نه وي کبیر ریسټورنټ خو د هغې چې کوم لوکیشن ډیموګرافیک دی د هغې په ترو چې دا کس دلته ناست یو ګنټه مطلب دی دلته خوراک کړی دی نو هغه تا ته اټومیټیکلی ای آی په ترو چې کوم دی ستا تا ته وایي دغه شان سرچ ریزلټس چې مونږ څه سرچ کوو نو د هغې په ترو دی ته پته لګي چې دا کس ته د څه شي چې کوم دی د هغه په کار دی دغه شان ګوره اوس واتساپ مونږ وایو فیسبوک یا واتساپ والا وایي چې ستاسو میسیجز اینډ ټو اینډ انکریپټډ دي مطلب دا مونږ به هر چاته پته نه لګي ایون وایي مونږ ته هم پته نه لګي تاسو څه خبره کوئ خو اکثر مونږ واتساپ کې د یو پروډکټ خبره وکړو چې یار زما دا لیټس سي د بیرډ ماشین پکار دی د ګیري ماشین مې پکار دی نو بیا تاسو ته د هغې اډز راتلل په فیسبوک کې سټارټ شي چونکې واتساپ هم د دې کمپنی ده نو دغه شان مونږ ته چې کوم دی چونکې مونږ مارکیټرز یو مونږ ته پته لګي چې یار دی یو نه یو ځای کې یا دی خامخا بیک اپ کې زموږ ډیټا د واتساپ او دې ځینې هم کی ورډز راخلي دغه شان دی زموږ ګوري انګیجمنټس مونږ یو ویډیو څونه ټایم ګورو صحیح شو یو پوسټ رالو هغې ته څونه ټایم سټاپ کېږو هغه ګورو کم کم پوسټونه مونږ لایک کوو په هغې باندې کامنټس کوو بیا هغه شان کانټینټ دی مونږ ته ښیي دغه شان چې کوم دی
څنګه پیجز مونږه فالو کړی دي، مطلب مثال په تور زه د عمران خان فین یا ما عمران خان فالو کړی، پی ټی آی ما فالو کړی، نو اوس به ماته د عمران خان په حق کې زیات پوسټ راځي. دغه شان کم انفلوئنسرز ما کم یو اکټرز ما چې کم دی هغه لایک کړي، کم یو عالمان ما چې کم دی هغه لایک کړي دي، کم کم مذهبونه چې کم دی ما فالو کړي دي په واتس اپ باندې، نو دا هر څه دی تاسو ته دلته ښیي. کم کم کلچرز ما فالو کړي دي، پښتنو ریلیټډ کانټینټ ګورم، د انډیا ریلیټډ کانټینټ ګورم. ګورئ تاسو چې کله ټیک ټاک اوپن کړئ یا فیسبوک اوپن کړئ، تاسو ته به د انډیا یا د یو اس دې ځین ویډیوز کم راځي، مطلب 5% به راځي او 95% به تاسو ته ستاسو د چې کوم ارد ګرد ماحول دی د پاکستان یا د پیښور یا د پښتونخوا یا چې کوم ځای کې تاسو پاتې کیږئ، یو ای کې یا چې کوم خلکو سره ستاسو واسطه راځي ډیلی بیس باندې، که پښتنو سره راځي، که ته یو ای کې مې واسطه واسطه پیښور کې خلکو سره راځي یا پښتونخوا کې خپل کور والا سره، او چې کوم زبان کې راځي تاسو سره به ویډیوز اتوماتیکلی ستا کانټینټ په ټول په سوشل میډیا د هغه ریلیټډ وي. دغه شان ستاسو فرندز هغې ته پته ده چې کوم فرندز دي، ستاسو بیهیویر هم ورته پته ده چې یار ته څنګه بیهیویر والا کس یې، ته څه څیزونه سرچ کوې د دې په تھرو دې ته پته لګي. دغه شان لوکیشن اکسس دی سره شته، فاینانشل ټرانزیکشنز ته څه آنلاین پرچیزنګ کې د کارت په تھرو باندې هغه هم دې ته علم وي چې یار دې برانډ نه دې دا پروډکټ واغستو. دغه شان چې کوم دی د موبایل مایکروفونز چې کوم مونږ خبرې کوو، ایون دی هم دا هم ټریک کوي. دغه شان د واتس اپ خبره ما تاسو ته وکړه، او ډېر هیډن ویز دي چې هغې په تھرو مطلب میټا چې کوم دی یا فیسبوک چې کوم دی زمونږ ډیټا ټریک کوي، او هغه چې کوم دی بیا هغه زمونږ په خلاف هغه یوز کوي. خلاف داسې نه وایم چې یار په نیگیټیو سنس کې، خو مطلب په بزنس پرسپیکټیو کې خدای یو ښه خبره ده زمونږ دپاره، سپیشلی مونږ یو کسټمر به مونږ دپاره ډېر مشکله وه که مونږ فایند کړی وی که چېرته دا میتھډز نه وو. نو که پازیټیو سنس کې دا یوز کیږي نو دا ډېره ښه خبره ده. صحیح شوه. نو د میټا چې کوم دی اوس ټیک ټاک ایډز هم دي، خو ټیک ټاک لا نیو دی. ټیک ټاک به 10 کاله نوره مخکې هغه به د فیسبوک مشکله ده چې مقابله وکړي، چې کوم فیسبوک اوس کوم لیول سره د دې ای آی روان دی. صحیح شوه. نو میټا چې کوم دی دا ډیر اډوانس لیول دی، دې کې ډیر زیاتې خبرې دي او دا ډیر انټرسټینګ ټاپک هم دی. صحیح شوه. دا به په انټرست سره د دې لرنینګ کوي، ادروایز میټا ایډز ډیر زیات کمپلیکیټډ هم دي چې د چا انټرست نه وي هغه ډیر په مشکله دا څیز زده کوي، او چې چا انټرست وي او هغه دا زده کو نو هغې دپاره بزنس کول چې کوم دی پیس اف کیک دی. هغه جست مطلب زه پښتو کې مونږ ساده پښتو کې وایو چې حلوا د هغې دپاره. صحیح شوه. نو ان شاء الله را روان ټاپک کې به مونږ چې کوم دی په میټا ایډز باندې فردر خبره کوو چې څه ریکوایرمنټس دي، ایډ مینیجر څه ته وایي، پیج څنګه جوړیږي، په دې هر څه به چې کوم دی ډیټیل کې ان شاء الله په را روان سیشن کې مونږ خبره کوو. تھینک یو سو مچ.